سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. شریف دا ختم دا پارا تاریخ دا اپریل میاش تاکل شوی وا لیکن اللہ تا بل سمنظور و دا کرونا وائرس بانش وا او ختم دا اللہ پا علم کنن نو انسان تدبیرون کئی او تقدیر وای چه فیصلی بلشان دی محترمو خودی که اولوی سبق ام دی دا 2020 کال 2020 دا کال چو دا چه کلا کم تاریخ مانده تاریخ بدل شو او دا جنوری تاریخ شروع شو نو دنیا که اولوی خوشحالی و او تاسو تک دا یورپ متعلق سا معلومات وی یا دا عربو نو چه کلا دا شپی دولسو نتیم ووڑی نو پا دنش پا باندی آغای گارو که حارنی آغای پا سرکونو باندی گردی پا دی سمندر که چکم جیبینو لاوی آغای که آغای آغای حارنی آغای لوی خوشحاله که دا شراب و دا کباب و شپی بی دا آغای دا ارادی چه دا کار با من دیر دا خوشحاله مناوو خو ما ملگرو تاوی اللہ وی چه دا دا خوشحاله کال نده دا عام الحزن دی دا دا غم کال دی دا حق کالو چه دن دنیا هر سپکی ادره دن دنیا هم ادره دا معیشت ترو سپوری فلیٹون اولار دی او ملک نبل ملک دتلل گران دی او دارنگی دن هم پزا ادره مدرسه پزای پاتی شوی جماعتون دو که منزون موقوف شو خانه کعبه که تواف معتل شو حج او دو عمری حالت دغا دی چه تاسو وی نی نو بهر حال سنگ چه ده نمرود آغا جسم تا ماشی داخل شو او آغا یو ماشی یو انقلاب پیدا کو او نمرود آغا ده آغا ده حلاکت باعثو کردی دو دارنگی کرونا وائرس آغا ده ده خوشحالو ده ختمولو یو باعثو کردی دا مونت سبق دی چه ده خد نموزی ده شراب و کباب و دنیا پریگ دی اللہ تا متوجہ شئی نو بارحال اگئی کہ منگ متاثر شو او اگا ختم دا بخاری شریف دا اگا تاریخ نا اللہ تا نن منظور وا چھے ناسا فا منگ دا تاریخ متعین کو اگر چھے موسم دیر سنگین او سختو دا گرمائی حالتو دا منگا بخاری ختم چردا سے حالاتو کنو شوئے لیکن ہنگامی حالات دی ملگرو علماء کرام امناس دی اگئی تا زم مخاطب نی زمان مخاطب زمان عام رونه دی و زمان توربہ کرام دی نو کس خطارہ نکی گی نو لماؤنا ما فی ایڈوانس وارد او نور ملگرونہم حدیث دا رسے حدیث دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا حدیث ذکر کئی او زمان محدث او دا حدیث و استاذان او شارحین فرمائی چھے دیکھ امام بخاری رحمت اللہ علیہ رد کئی دا معتدلو چھے معتدلو ہی چھے وزن اعمال بن نکی گی دا اعمال وزن نشتے بلکہ دا دین مراد عدل و انصاف دے او امام بخاری و اہل سنت والجماعت وی چھے نا دا اعمال وزن بکی گی مولانا سید الرحمن صاحب چکم بیانو کن زمان ما سلے لون دے گی آسان اکڑا ما پا ذہن کے دا سے مقرر کا چیزایا دا دے حدیث دا سے ترکی سر تشریح کم چلا عام مسلمانان ہم تے سفائدہ واخلی مولانا حمداللہ سے مرحوم رحمہ اللہ رحمتا واسعا اغفہ زمند بخاری ختم کو فاغفہ سمندر اغفہ دے علم سمندر نو اغیبان دے زمند عام خلق دیر کم پوئی دے او منجا خود نالے اغا حیثیت ام نلر وغد ساتھ کی حیثیت ام نلر نو آغا تحقیقات و علوم من نذکر کو نذکر کولشو نرا لرا دی خود دی بدا سی یو داغا ذکر کو چه تاسو من پہ پوشو محترمو اللہ من دا علم ذرائع را کری دی دا علم اسباب را کری دی دا علم اسبابو کے داستر گی دی دا چه پا دستر کو سارا تاسو توبورم نما تا علم حاصل شی چه دا چما طول او خانقا طول ڈاک دے و دے کے رائع نشتے دا خلق ناس دے
دامات دستر کو پذریع علم حاصل شو دارنگی پود پذریع باند علم حاصل ہی سسیدوی غضبوی کم دا خوشبوی دے دا بدبوی دے غمات دا پود پذریع معلومی دارنگی دا بی غوگون پذریع باندے خبر کم و تاسو غوری کچاری تاسو غوگون دا قوت نمین و تاسو بناوری دن دا علم تاسو دا غوگون پذریع حاصل ہی یو سیز دے چھ آغا سڑے اسے کی نغت پتو لگی چھ دا خوگ دے یا دا تریو دے یا دا سنگ نمکن دے آغا دخلی پا ذریع غت پتو لگی دارنگی کلاسو سر سڑے یو سیز اگوری لمس اگی نوی دا سخت دے دا نرم دے محترم دا اللہ انسان لے دا علم ذرائع ورکلی دا علم پا دی سی دون سر حاصلی گی اومو پا دی سر حاصل دا دین یو مرتبہ بی عبداد عقل منطقیان دلالت عقلی ورتوئی دلیلی نمونگا اوینو آغدائی لگے دے نمونگ دی دلی نوی خو مونگو آغدائی اور بگی گی دا اور بلی دل دسن معلوم شو دا دی لگی نا دا دلالت عقلی دے ما پستر گو اور ندی دی دلی نمی پا دی اخلی محسوس کردے نا پلاس و نا پا غو دا ما دلیلی نا دا لگے او دی او اغلوگی ما تا دا دلالت گو جدا غدائی اور بلی گی دا دلالت عقلی دے نظام رونو اللہ انسان لا دا ذرائع و دا اسباب دا علم ورکڑی پدی سر علم حاصلی خدا دا علم دا کم اسباب و ذرائع چی دی نو دا دیر کمزوری دی دیکھ سڑے خطا کی گی کل کل سڑے سترگو مان دی یوشی وینی وغا خطا شی منگا چا گاڑی کی روانیو نو چا گاڑی کی منگ زو و گاڑی تیز روانی نو پسڑک ونی بی منگو کنی دا ونی مند ہوئی دا سدا کنا منگو دا ونی دا ونی وی حالانکہ ونی خود دا ونی نوی گاڑی دی اگو رستر کو غلط فیسر ہوگا وی ونی دا ونی وی رستر کی غلطی گی غوگون غلطی گی کل کلی و سرے و خبر واری و غبل شان بی پوینی شی پر باندی پوز کہ اللہ تعالی کلا قوت روان چاہی یو سرے بی اگوی زخو نپا خوشبوی پوئے گا ما نپا بدبوی پوئے گا تارا خلقی اللہ تعالی ذوق ختم کی ندے نپوئے گی چھ دا ترک شے دے کہ دا تریو شے دے بعد خلقوں کے دا بیماری وی نمارونو دا ٹول ذرائع دا علم چیزی دا ناقص دی او دے نبیا عقل والا ذریعہ دلالت عقلی نو حضراتو دا سائندانان چیزی دی بڑن بیوی دا نور گردی او دا ازمکہ دمون دا نور گردی ازمکہ پدائے والا دا دا داغی ونبی تحقیق ہو اسانے تحقیق داغی دا دے چھنا دا ازمکہ پدائے والا دا او نور گردی ماندلہ دا ازمکہ گردی او نور پدائے باندے والا دے اسانے تحقیق دا دے اگو رہی عقل سمرہ لوی غلطی کروا اکا رنبی تا سیوائی نویا رستے غلط شک رستی تا سیوائی نویا رنبی غلط شک محترم و عرض میں دا دے چھ دا دا علم کم ذرائی چھ دی نو دا اللہ انسان لور کری دی خدا دیر کمزور ذریعی دی دا دیر کمزور سبب دے دیکھ خطائی رہ دی او بیا دیکھ دا عقل والا مسئلہ چھ دا چھ دلالت عقلی من پس باندے عقل نیو سیز معلوم نو مصیبت دا دے چھے ہر سڑے کم خبر کئین و اذا عقل کلن زما دا خبر اشتیادا او زما عقل سیدے دا دی پا مقابلہ کے نور چھے سدین اغیط غلط ہوئی نمحترمو دا فیصلہ پخپل عقل معتذلوں کئی او دا رہنگے نور خلکم کئی و یرد آسید زما دا عقل مطابق دا سیدے او ما تاستوی چھے ہر سڑے خپل عقل دا کامل گنو ہر سڑے وہی دو خیارے اور دے یو ثبوت دے یو دلیل دے ما ذہن تر آگلے دے خدای علم دے جسنگ دے شہری مون دا دعا ندکڑی چو خدای ما او خیار کی خدای ما لا کر دا کی چرے چاکڑی دا دے طول مجمع کے کچا کڑی پا جماعت کے ناسی لا سو چت کی اور اچھا ندوے دی چکے دے دو مطلب ما لا خدای ما لا کر دا کی خدای ما لا پوہ را کی ذکر لگ لوام دچہ دعا کوم نوام یا اللہ ما اخیار کرے زدیر بے وقفیم اتا گناہونا ما دے بے وقفتیا دے بچی نکڑی دی اللہ تعالیٰ قرآن کے فرمائی چتا سخپل ذان حلاکت تا مغرد ہوئی لا تلقو بی ایدیکم الى الدہلکہ
ځان چې حلاکت ته ورلی که د جانګیری په پول سړی ودرېږي د سیند ته ودانګي نو خلک به وي دی لیونی و موږ رضه شپه د الله د احکامو مخالفت کوو ځان حلاکت ته ورنو نو کم عقل شو که هوښیار معلومه شوه چې کم عقل وي خو مصیبت دا دی چې موږ د خپل کم عقل منو نه موږ دا نه وو چې ګنې موږ کم عقل یو د دې وجه موږ چاره سوال نه کوو چې الله موږ هوښیار کړو زه کله کله کوم هغه وختونه کوم کله مکاجراته میلاو شي اوږده دعا یې نو امي خدایه ډېر بېوقوفتیارانه شوي دي ستا د احکامو مخالفت مې کړی دی زه بېوقوف وم ما له عقل راکې ما له هوش راکې ما له فکر راکې ما هوښیار کړو نو محترمو معتزله سره دکه چل شوی دی معتزله په خپل عقل اعتماد کړی دی نو هغه وایي وزن خو چې کېږي د جواهرو کېږي وزن خو چې کېږي د عیانو کېږي دا اعمال دا خو اوصاف دي اذا وجد فتلاشا اچه کله دی موجود نو ختم شي نو څه تلی د دې وجه هغه وایي د دې نه مراد عدل و انصاف دی او د دې نه مراد دا نه دي چې ګنې اعمال به تللی شي مسله همدې ده کله نو موږ ورته وو جناب دا خو تا قوت عقلي نه کار واغس تا په خپل عقل سره خو ما وی چې که د سترګو سبب دی که د پوزې دی که غوږ دی که دا ټول اسباب ظاهري دي خو دا ډېر کمزوري اسباب دي د دې نه پس بیا دلیل عقلي راځي نو هغه هم کمزوری دی د ټولو نه مضبوط دلیل او مضبوط سبب او مضبوط ذریعه د پاره د معلومولو د اشیاو هغه څه شی دی هغه وحی ده الله تعالی د طرف وحی چې په هغه دومره مضبوطه ذریعه ده چې د اسمان نه وحی نازلیږي په نبی کریم صلی الله علیه وسلم قرآن په سوونو زرګونو فرشتې به ورسره راتلې چې دې حکم کې څوک تبدیلی را نه شي هغه شیاطین الله تعالی په هغه ستورو باندې وویشتل چې هغه لیونی شي یا مړه شي یا هلاک شي او هغه وحی محفوظ ته یې کېته ورسي نو محترمو عرض مې دا دی چې د ټولو نه مضبوطه ذریعه هغه وحی ده وحی چې مونږ ته او الله او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حکم مونږ ته وایي نو هغه د ټولو نه مضبوط او یا ساتي د دې زمانې معتزله حضرت څه ذکر وکړو یو خو هغه معتزله و قاضی عبدالجبار معتزلي زما ورور لیکلی دی چې هغه فرمایي چې هغه عذاب قبر نه منکر نو یو شعر ذمة قلیله یو معمولی دغه پکې و نن خو داسې معتزله موجود دي چې عذاب قبر نه مني د دې زمانې معتزله د دې زمانې معتزله هم د عقل نه کار اخلي هغه هم د خپل عقل په بنیاد باندې وایي وایي بس دا صحیح اصل نه دی القبر روزة من رياض الجنة او حفرة من حفر النيران دا په حدیث کې راځي صحیح حدیث ده معنا چې دا قبر د باغچو د جنت نه یو باغچه ده یا د جهنم د کاندو نه یو کاند ده دا حدیث مضمون ده معنا دا ده او هغه حضرات فرمایي چې جناب داسې خونشته یو صاحب نه د اف ام معنی اوریدل هغه حدیث کې جرادی چې دا انسان قبر کې کې خدای شي نو د باندې دا روح عود کی دا روح راشي یعاد روح کیفیت سره الله علم تنل مر خو حدیث خو صحیح ده کنه هغه وی من غلط حدیث ہے من غلط موضوعی الله حافظ ناظر ناظر ده ما په خپل وګو اوریدل چې دا حدیث هغه د خپل عقل نکار اخلي جناب چې دا حدیث موضوعی حدیث ہے ولی دا د طبیعت خلاف ده حالانکہ حدیث صحیح حدیث میں علامہ البانی چاہا غیر مقلد آغیر دن دے حدیث تا صحیح حدیث میں دیگا علامہ البانی دوئی سنگے مولانا سمیل الحق سے مرحوم رحمہ اللہ آغا چکلا جامعی تتلے و مدینی منور تا دسر ملاقاتون آغا واقعاتی لکلی دی مولانا بن نوری چکلا مصر تتا نو دا علامہ البانی چلنو غیل ایرپورٹ تر آغا نو خبارا لگئی آغا اسر اللہ نوشو مولانا بن نوری ڈیلو سرے دې زمانہ کې بعد د ځه حضرات مشته نعوذ بالله وای مولانا بن نوری هغه وای په حدیثه څه پوی ده مو وو دا هغه کوم حدیث او د ترمذی شرح جلال ته خو یو کرخه خو ولي کا غسی یو کرخه خو ولي کا مولانا بن نوری هغه سره یو چې کله ایوب خان مصر ته لاړ جمال عبد الناصر سره خبر را لې جمال عبد الناصر هغه ایوب خان ته وی چته مولانا بن نوری پیژنې
نو او ته زه هم ورنه بنوري نه پیجن ایوب خان داسه علماء سره به تعلق نه ساتل هغه ته ختم ورنه بنوري نه پیجن ورنه بنوري هډل جمال عبد الناس پیجن دو ولی مولانا بنوري اولو ادیب یو لوی عالم او لوی شخصیت د دې وی چې سوخت کې اسلام آباد کې جمعات جوړ شو دا اوس چې مولانا عبد العزیز ته پکې کم جمعات دا جی اگر جمعہ جوڑ شو نو ایوب خان مولانا بن نوری تاوی چه مال دا دے دا پارا خطیب راتا پا آغا بنیاد نو مولانا عبداللہ صاحب دا مولانا عبدالعزیز صاحب والد صاحب اگر والا مولانا ورکو چه ہاں دا خطیب دے اگر پاگی کی خطیب نو حضراتو عرض میں دا کو چه مولانا بن نوری پا متعلقی ہو سڑے ہوئی چه اگر پا حدیثوں نے پوئی گی دن زمانے معتذلہ نن زمانے بے ادبہ معتذلہ اغای چه دا عقل نکار اخلی بلکه اغای خود عقل نمکار ناخلی مانا او دا یاد ساتا عقل چره دا وحی خلاف نشی که ره دا شریع حکم خلاف وحی نشی دا عقل نشی که ره عقل رسائی اغیط نشی که ره که دیشی چه عقل وطا اون رسی دی ماوراو لاقل وطا ویدشو خو خلاف و لاقل وطا نشی ویده دا خلاف و لاقل نی ماوراو لاقل دی عقل نشی ده او یاد ساتا دا سترگ نما دل کئی کئی کیا نا خدای د نور پرانا کې لیدل کئی کچاری تور شپشی نور اور دیگی رانا موجود نی تدان پس ور بن کے استاد اثر جو سوی نی دلینا معلوم شوا چھ دے سترگو تا د رانا د نور ضرورت تے کد نور رانا وی نو اثر کی لیدل کئی ا کد نور رانا نی د دیوی لی رانا نی نو اثر کی لیدل نہ کئی تک کس مثال دا عقل نے عقل صحیح باغی چھ دا شریعت پرانا کی روانی دا وحی پرانا کی روانی اکا چاری یو عقل داسی بھی چا اگر سارا دا شریعت رانانی بھی اگر سارا دا وحی رانانی بھی اگر عقل عقل سلیم نشکے دے یا سات عقل سلیم نشکے دے دا دے وجہ من وو دا خلکو تا چا دا پا عقل معنی فیصلے کئی من وو دا عقل رانی خبکی دا اگر دا وحی تواشا چا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوئی نو حدیث کے رادی چا امام بخاری پا دے باب قائم کردے اگر الفاظ نے پورے یاد نہیں کلام المیت علی السریر یا علی الجنازہ امام بخاری وہی چھ دا مڑے پا دے کٹ بانے خبرے کئی اس کا تیو سڑی تو ایر پا مڑے پا دا غمانے موخو مڑے اڑو اگر اس خبری نہیں لکڑی اگر سنگ خبرے کئی لیکن امام بخاری وہی چھ نا کلام المیت علی السریر یا علی الجنازہ پا مڑے بانے اور اگر حدیث اوڑان دکڑے دے چکل مڑے کرے پکڑ مانی پریدی او اغوڑی قبرستان تے اوڑی جنادے تے اوڑی نو دے سوئی قدیمونی قدیمونی کدے نیک سڑے وی مومن مسلمان بھی ما مخی اوڑے مخی اوڑے اگر تا پتی جزے و خضائی کروانی او کچری او سڑے کافر بھی او اغوڑی نو دا مڑے وی اینا تذہبو نبی تا سما چر توڑی تا دا او پوئے دا لکا بیزہ چو کساب کرا بیائے نو اگر پین پین کئی نو دغه کافر هم وایتا په ما چر توړی اوس امام بخاری په دې باب قائم کو چې مړې خبرې کوي لیکن کله دې حضرات ته تپوسو کې بھائی دا مونږ خو ناورو نو یا لکه حدیث شریف کې راځي چې سړی په خبر کې کې خو دې شي فرشتې ورته راشي مر ربک ما دینک من نبیک دا تپوس نه ته کوي که مؤمن وی جواب ورکړي که کافر وی نو ها ها لا ادري بیا و یا غیر داسې طریقې سره سزا ورکړي پیغمبر علیہ السلام وای چې هر څه دی اوري لیکن سقلین پریان باندې نه ناوري کچره غي واوري دا ندای به بیاچار مړ خاص نکي محترم دا حدیث د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی دا وحی دا د وحی په مقابله کې به عقل پرې دی کستا عقل رسائی و تن کیږي نو دا عقل کې د نقصان دی عقل صحیح به دا منی چې او دا شی حق نه خو ماته د ماته زوته نه رسم ماته معلوم نه دی محترم عرض میدا کو چه دیده امام بخاری رحمت اللہ علیہ بس یو نکتہ مانے خبر کن امام بخاری رحمت اللہ علیہ دعوی الواری چه کلا پا قرآن کے رالن چه اعمال وزن بکیری اما من ثقلت موازینه فهو فی عیشت الرادیہ فی عیشت الرادیہ و اما من خفت موازینه فا امو حاویہ اگر ثقلت لفظ راغے خفت لفظ راغے لفظ چه پا مانا حقیقی کے مستعمل دیشی نو معنی حقیقی با کبھی استعمال کے مجاز دا بتلن نکے حقیقت محجورہ آگئی چپا آگئی عمل مشکی رہے مو قرآن سا قولت ویلی لی
دا حقیقت مانده دلکی چو وزن بیکیگی او درون بی او کلب سپکوی که درونوی نو پاس شو او کچارک سپکوی نو ناکام شو دا منتا قرآن بی دا منتا حدیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دیوی امام بخاری معتدلو دوی چو معتدلو تاسو کچار داوائی چو جواهر تلیلی شی او صاف نشی تلیلی اعیان تلیلی شی دا خمونگ سوینونا نو دا دی پا مقابل کی راشی احادیث در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا تو قرآن سمر آیاتون دی دا خمات تاس تغییت ذکر کن سمر آیاتون دی جی پا آگئی کہ اللہ تعالی دا دی ذکر کئی چہرہ وزن دا عمال بکی گی ادا وزن دا عمال چکی گی نو دا با ہم دا دیر پا رکی گی چہ عدل و انصاف پتہ اڑے گی تاسو چوائی معتدلو عدل و انصاف تے مراد دین منگو عدل و انصاف مراد دے خو عدل با پس معلومے دا وزن بکی گی او حدیث کے برا احادیثو کی دلیہ قاہد و عجیب رہا ہے الجنة حق النار حق الوزن یا المیزان حق ہر یو سر پیغمبر علیہ السلام وید داسی دونا موجود دی داشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چا اللہ تعالیٰ دا محراج پشپکے دا مکیم و الزمین بیت المقدس تا بوتو دا بیت المقدس نے بیا برا بوتو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سونیل لنوریہو من آیاتنا لنوریہو من آیاتنا اگر جدا اختلاف دے چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تیر دیدار شوئے دے کرنے دے شوئے دان لخبر دے دے دان دے فولیکن لنوریہو من آیاتنا جنتون وطا خول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دوزخ کے وطا مناظر خو چھے دو سدخور دا حال دے دے پلانی دا حال دے چھے پردے حق فج داغے دا حال دے دا وطا خول دے وطا خول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے جنت کے بس کورونا دا تھی چھے غبت سرو ذرو لخفتو سبا دا تھی چھے غبت سپینو ذرو لخفتو بھی مانا دا والے باپا کے بھائی گی مانا دے وہ جنتی او خیمہ بھائی آغا خیمہ شپیتا مل بھائی پا ہر گوٹ کے بدا دے وہ بی بی بھی آغا بی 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 بلی بی بی نہیں دے دے اس کا توائی جو بھائی دا سنگا چل لے دا خو زمان عقل کے نرہ زمان عقل سشے دے زمان وحی تو گورا دا نبی کریم سے ہم احادیث تو گورا مانا دا عقل خدا ہم نمانی دا مور دیڑا کے بچے پروت دے او آغا بچے آغی کے خورات کا اسکاک کا اسا پکے لی دا غا بچی تا کچھر چاہوئے چھ تخو با دا دے زائن دے او یولوی دنیا دا تخو پا یو سو فوٹا دائے کے پروتی یا انچا دائے کے پروتی یولوی دنیا آغا وہ میں انکارو کی نانا سے خبر دا دو ماں خو دنیا دا دا خوچ اگر آشی دنیا تو واقعی یولوی دنیا ہی اگر دا مورد خیٹن تک سے زمون مثال لے منگا تا دا دنیا دا زفکاری چھو دا دیر لوئے شہ دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منتوئی چھنا مکوئی دے دنیا باندے مدوکہ کے گئی ہاں دنیا تا ودو چھے عرص پا بیغم بھائی پکے جنت بھائی ہمیشہ جوان بھائی مرگ بھائی نہیں پکے او دسرو دسرزل قرون بھائی حوری بھائی دا بھائی دا بھائی یا لکا دا دے خطو دا قور دا پارا ہاں قور مقربانی کو عقیدہ صحیح ساتا چھے آو عرص اشتے چھے ماتا کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھائی نمحترمو کہ او سارے داوئی چھے رض ماقل کے خدا نرازی چھے سن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مکم وکا مرمینا بیت المقدس تلال آغا زمانہ کی ہو جہاد نو پسنگلا منگو براق بذریعت لے دے منگتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللذی اسرا بے عبدہی لیلا من المسجد الحرام قرآن نصابت بیاد حدیث ند میراج واقعہ محترم عرض مداتو چکہ لگم عقل سلیم بیا خود دیسی سنن انکار کے خوکا عقل سلیم نی نو بیا انکار کے امام بخاری وی چدید ہے وحی تو گورا چو قرآن سوائی وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْتَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ اور اللہ تعالیٰ وی منگا با کیگ دو الموازین القسط دا انصاف غطلی یا خبا دیر زیادت تلی بھی ہر سری با جدا جدا تلی بھی یا با یو تلی او دا کمپیوٹر والا سسٹم بنی سادہ تلی بھی پیغمبر علیہ السلام کا فتان و لسان بھی دو پار دے بھی یو با پکی اغسطن بھی نوچہ اغسطن پکی بھی ہر سو با پوئی گی دا وزن سپشر دا وزن گرنچر اس کا کمپیوٹر آئی سسٹم بھی نہیں ہوتا ہماری تا تو موبائل لا گئی در سر نہ پاگئے موبائل نہ پوئے دا سی مانی ام نہ پوئے گا دا شاہوت ہونتی شا خلق ورکے گا نہ پوئے گا پی مانی صرف دا سادہ موبائل پر نمبر پوئے گا نور پسا نہ پوئے گا نو اللہ تعالیٰ با آخا میزان راوڑی چاہ غصہ دے ہر سوڑے پر پوئے گی چھے داؤن ہوئے چھے گندرہ سر تکی ہوشوا تلد میزان داؤن حق دا نمونگو دا ہر سیدونا دا کول سیدونا حق دی
الله قران کہ وہ نہ کہ الموازین القسط لیوم القیامه من بعد انصاف تلے قیامت پر لو امام بخاری وہی وہ متل لو تلے بغدی عدم مد المراد نے صحیح معنی مراد دا او بیا و ان اعمال بني ادم وقولهم يوذن ويعتوذن اعمال بني ادم وقولهم او بد خبر اغبها تلیش او اعمال کے ہر سر علی قول عمومی هو الذي جل خلينا ذريدي إذا وجد فتلا بياني فنا دا تول تيب كي دا تول ريكارد كي على كذا تيب تيب كذا المانو ده كمان كذا خبر اسم غران جدي خامان تللي شيء دا تللي شيء ده خبر اسم ضرورت نشته لرشة دا تللي تر ما بقدر ده لافلي كي كيدي بتاعي تلاش يا رب دمرا بور بتاعي غرما دا دمرا يخ دا تول في بنا ننحلي نخ بحر حال مو ده سنلي خدي كي امام بخاری دے لے روڑے دے چھے عقل پریک دا او وحی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا اللہ دا طرف نے چکم دا تاغیبان دے یقین ساتا وقال مجاہد القسطاس العدل برومیہ مجاہد رحمت اللہ دے وی دا قسطاس دا عدل توی پر رومیہ جبکی دا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا دے قولنا معلومی چھے دا قسطاس دا رومی لفظ دے او عربائی کی مستعمل شہ دے منگو کذا کلدا سلی یو لفظ پر رومی جو یو رومی جبا کہ ممی پا نور جبا کہ ممی غصوی مثال سابون دے مولانا صاحب بے مثال ورکو سابون پختو کے سابون اردو کے پو سابون عربی کے سابون دا ٹوٹ پر جبا کہ استعمالی نقصداز کا عدل تا پر رومی جبا کہ وی نقصداز پر قرآن کیوں استعمالی ویقالو القسط مصدر المقصد قسط وی مصدر المقصد دے وہو العادل دا غزائی نکتے والی لکلی دی پا دی خوال پیدا کی گی چھے دا قسط مصدر مقصد دے قسط مقصد مسئلہ کو اقصاد را دی نمان وہ دے دے وزر نکتے والی لکلی چھنا حسد دے سوائد ہو کیا وہ خوام چھے دے دے مانا دا دا چھے قسط مصدر مقصد مسادر مراجع تجگون نقصد تورشا دا مقصد دا پارا چھے تم مرجع لٹے ام دا غم نوالتا کی توسط ہوئے قسط تورشا قسط مجرد دی دا مزید شا وہ العادل ہوں وہ دا پا مانا دا ومر فاسد فو الجائر دا دا متضاد ہونا دی مطلب دا دے چھے مقصد دا پا مانا دا انصاف میں استعمالی گئے دا ظلم یا چھے فاسد تھی دا سی غشی دا پا مانا دا ظلم شی اما فاسدون فکانو لی جہنم خطبا او کچھے مقصد چھے دا پا مانا دا عادل سرفی اس امام بخاری رحمت اللہ علیہ بھی عدید حدیث روڑے دیں خبر دوک دوم ذکر نے چھے ملگری دے دیر وقت ناس دے دیر اگر دیر حساس اندیس اس کی وبالسند المتصل حدثنا احمد بن اشجار بہرحال ملگری ہو زمان زار ملگری دے زمان سبق ملگری دے آغد مولانا مولانا مفتی ولی سن رحمت اللہ علیہ سند دے چھے اغیم نمونگا حدیث ویلی مولانا ادریس میرٹی رحمت اللہ علیہ چھے شان و شاہ کشمیر شاہ کردے اور دارنگے مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ مونتا دو سبق ویلو پا بن نوری اٹھاؤن کے یو ختم کرو یو اسی یو سبق مونتا ویلو مولانا شمس اللہ افغانی رحمت اللہ علیہ مونتا یو تاہا یو حدیث مونتا غنم ویلو پا بن نوری اٹھاؤن کے حدثنا احمد بن شاک بس دا امام حدیث دلے دیں امیر المؤمنین فی الحدیث محمد بن اسماعیل بخاری وی حدثنا احمد بن شکاب قال حدثنا محمد بن فضیل عن عمار بن قاقع عن ابی زرع عن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نو دا حدیث دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلمتان حبیبتان للرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم کلمتان حبیبتان ترکیب مرکیب دی محشی کرے دو کلمی دی صفتی ندی حبیب مصدر مبنی للمفعول حبیب پا معنی دے محبوب محبوبی دے اللہ تعالیٰ تا اللہ پہ دیر امین دے خفیفتان علی اللسان پا جب دیر آسانی دی آسانی ادا کی ثقیلتان فی المیزان دا زائد ترجمے دے پا تلا دو وزن کے دیر زیادہ درنی دے گورا کلمی دی او درنی دی میں امام بخاری و توی جو گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی اقل پریدہ چھ جواہر دیا و صاف دی وحی تراشا نقل تراشا کہ پیغمبر علیہ السلام ہی ثقیلتان فی المیزان تلد میزان کے دیر ذات درنی دی معلوم ہے شجاہ تلد شکر اگر کمی کلمی دی چھ دیر درنی دی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ دے تنزیح دا
پاک دے اللہ دے صفات و عیب عیوبن و بحمده متصف دے پا اوصاف دے کمال سر اوصاف دے نقصان پک نشتے اوصاف دے کمال پک نشتے سبحان اللہ العظیم پاک دے اللہ تعالی چے عظیم دے نو دا دو کلمی دم رضیاء سبحان اللہ دوار ہوئے نو تم لو میں بین السمای والارد دا اسماعی دے دمکی پا منت کے دار گئے مطلب دے دے دا دے چے ثمر آسان کلمی دے ثمر آسان لیکن ثمر لوی معنی دا دے اجر ثمر دے بد قسمتی دا دا چے سڑے بس کے ناسوی مثال پا تور گاڑی کے ناسوی پا لا رضی نو زمونگا عادت ندے یا بردہ ناسوی چھے نور خبری سڑے کہیں سبحان اللہ و بحمدہ دیوائی جان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم تلین میزان کی بدرنی وی سبادہ سڑی پکار رات لے شوی نور خبروں نے سے جوڑی گی یو ذن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کور در آگے او بیالر بیار آگے دو دوحا وقت حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ ہوا شاید اگا ناس تو ہے پہ نموزے کرو انہوں پیغمبر علیہ السلام متوید تو بھی آگا چھے ناس تو ہے اگر وی ذلرم بیارالم بیارالم تاکہ چھے آگا زخو آگا نستے بیار رسول اللہ وی ما خستانا پس یو دو کلمی ہوئی دا غیستا دے دے نیاس دے نظر سواب دے وی اس کلمی دے سبحان اللہ و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زنت عرشه و مداد کلمات دے دا سلور کلمی ہوئی وی اس دے دے ناس دے دے دیر عجر دے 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 وی محدثین فرمائی چکہ جارے سارے و توخوی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ والحمد لله والحمد لله والحمد لله والله اکبر والله اکبر لا اله الا الله والله اکبر دا ٹول دی گئی اکلن وہی سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه دا سلور کلمے دی وہ نو دی بم رضیات و دن جوڑی گی محترم دا ویڑیا دا غوی دا دی وجہ مولانا دا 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 لاہور دو جامعہ شریفی یا شیخ الحدیث ہوں اغبا طلباء توی چھے غام سر تسبیح ثابت ہیں یہ تسبیح کے نور سے نہیں خدا سے ذکر یاد کی چھے تسبیح روائے نور خام خواہوی پیچھے ذکر دا تیاری کی ابھی پہ دے مشہر میں گئے چھے پلانے بات ہوئی چھے وشی خورا تسبیح سر سر نوی وی کہ یہ سڑے وی آغا دا توائی چھے یادا زبا دم رو پائی خیراتی ورکو روزہ نوی بیا با کتار کے اولاد بیا من شہر میں گئے اپا دے شہر میں گئے مطلب دا دے جنہ زائد ذکر دا پاروی چہرہ دا ذکر سر سڑے دا چھل تسبیح چھو سرے دا دے اسم را لوئی دا دے دا خب آغا وقت پتہ لگی یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی یو سڑے بھوئی و پلارا تو خو زمان آغا پلاروی چستا پا سر خو ما توپک بل پسی راغستے و مور استا خو ما دم رہی عزت کرو ورو رستا دا پار خما دنیا کے دا کرو خیونی کی خوراکا اگبو توی تسلزل جہنم تلار شما دے خدا ہوسا دی یرو رتی نرور پکاری گی نمور اور قرآن گی یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبتی و بنی دا تول نبا تختی نشت مال ماثر نی کی ادغا وقت دا سحری سبحان اللہ و بحمده پکار رہ دی دا خو حدیث کے دمرا دا غدی خور دے وقت نشو ذکر گولے حضرات دور دیر وقت ناز دی چہ سڑے دا کلمات وئی دا غیغ وزن دا غیغ برکات اغا سم رڑی لی بہر حال اغا حدیث تاتاکم وی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین جزاکم اللہ و بارک اللہ